السلام علیکم دا خیبر نیوز دی او زم اعجاز یوسف زی او زم فخر یوسف زی روان دی کو سر خبرونه سرحار اسلام آباد خیبر پختونخوا فاټا کراچی شمالی پنجاب او د بلوچستان په مختلفو سیمو کې وقفي او پیسره باران وریږي چترال کې هم د سیلاب اندېښنا سرګن شوې ده موسمیاتو محکمې د اتوار ورځ پورې د نور باران او پوګرونو د واورې ورېدو پیشنګویي کړې ده د بلوچستان په چاغي سیمه کې د جنج شپږ ګاډي طوفاني هواګانو او باران له وجې نښتې دي د زیاتې یخنۍ له وجې یو ماشوم هم په حق رسېدلی دی ایس پی آر وایي چې اف سي اهلکار موقع ته رسېدلي دي او امدادي کاروایۍ شروع کړې دي ګاونډي هیواد افغانستان کې هم د باران او واورې ورېدو سلسله جاری ده بدخشان ولایت کې واورې کمر خویدو له وجې لس کسان په حق رسېدلي او دولس تنه ژوبل شوي دي ملکې د مردم شمارۍ لپاره شیډول جاری شوی دی چې تر مخه به اولنۍ مرحله د 15 مارچ نه 15 اپریل پورې وي دغه رنګ دویمه مرحله به 25 اپریل نه 25 مئی پورې ترسره کولی شي چیف جسټس ثاقب نثار ویلي دي چې د ټولو ججانو سره قانون مطابق یو شان اختیارات دي او هغه چرې هم د سپریم کورټ او ډسټرکټ کورټس پر ججانو کې تفریق نه دی کړی هغه چاته هم دا اجازت نه ورکوي چې د قانون خلاف د خپلې مرضۍ فیصلې وکړي د منصوبه بندۍ وفاقي وزیر احسان اقبال یو واري بیا ویلي دي چې سی پیک د یوې سیمې یا صوبې لپاره نه بلکې د ټول ملک د پرمختګ منصوبه ده او دا چې وزیر اعظم نواز شریف به ډېر ځل د دې منصوبې شوي پرمختګ په اړه سیاسي جماعتونه اعتماد کې واخلي د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو ادارې یو این ایچ سی آر لخوا جاري شوي رپورټ کې ویلي شوي دي چې موجوده وخت ټوله نړۍ کې د کډوالو شمېره 6.35 لکه ته رسېدلې ده رپورټ وایي چې ترکیه او پاکستان کې د ټول نه زیات کډوال میشت دي د مقبوضه کشمیر وګړو سره د یووالي اظهار لپاره د اتوار په ورځ ټول ملک یوم یک جهدي کشمیر مانځلی شي په دې موقع د خصوصي دستورو تابعه هم شوې ده د ملګرو ملتونو سیکیورټي کونسل د افغان وسلوالې ډلې حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار باندې سفري بندیزونو ترڅنګ نورې پابندۍ ختم کړې دي د حکمتیار نوم یې هم د بلیک لیست نه ویسته دی عمران خان د صدر ډونالډ ټرمپ په پالیسو سخت تنقید کړی دی او ویلي دي چې د مسلمانانو خلاف په تعصب باندې مبنی پالیسي به د امریکې لپاره زیانمن ثابت شي د امریکې ریاست لاس انجلس کې بین المذاهب احتجاجي ریلی وسته شوې ده چې مقصد یې د ټرمپ انتظامی د اقداماتو نه متاثر شوي مسلمانانو سره یکجهتي کول دي د امریکې سیټل ډیسټریکټ جج د ډونالډ ټرمپ د وو ملکونو وګړو امریکې ته پر راتګ بندیز اگزیکټیو اډر په عرضي توګه معطل کړی دی وایټ هاوس دا معامله په سپریم کورټ کې پورته کولو فیصله کړې ده او نامتو ادیبه او لیکواله بانو قدسیا 80 کالو په عمر کې په حق رسېدلې ده بانو قدسیا د مشهور ادیب اشفاق احمد مرحوم کور ودانې وه خیبر نیوز کې د خبرونو سلسله روانه ده اوس خپل یو وړه شان دما خیبر نیوز سره اوسه موسمیاتو محکمه ویلی دی چې د خیبر پختونخوا زیاتره سیمو بالایی پنجاب او د بلوچستان ځینې سیمو کې دمه دمه سره باران او په غرونو د واورې ورېدو لړۍ جاری ده موسمیاتو محکمه لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې راتلونکي 24 غنټو کې د خیبر پختونخوا ملکنډ هزارام مردان او پېښور کې د غرنګ د بره پنجاب ګجرواله لاهور بشمول ځینې نورو سیمو او د بلوچستان قلات چاغي او چمن بشمول نورو برخو کې دمه دمه سره باران او په غرونو د واورې ورېدو امکان دی موسمیاتو محکمه زیاته کړې ده چې بالایی علاقو کې د زیات باران او واورې ورېدو له وجې ځینې سیمو کې لینډ سلایډنګ شوی دی چې له امله یې د ځینې سیمو رابطه سړکونه بند شوي دي سوات کې د بارانونو او د واورې له وجې د کالام سړک د جاخ په مقام یو ځل بیا د لینډ سلایډنګ له وجې بند شوی دی د تفصیلاتو تر مخه سوات کې د باران او واورې له وجې د کالام سړک د جاخ په مقام باندې د لینډ سلایډنګ له وجې د هر قسمه ټرافیک لپاره بند شوی دی د مقامی خلکو وینا ده چې د سړک د بندېدو له امله د کالام مټلتان اوشو ګبرال او نورو شاوخوا علاقو رابطه د نورو سیمو سره منقطع شوې ده چې له وجې عام ولس ته تګ راتګ کې لوی مشکلات رامهده شوي دي یاد دوی چې تېر بارانونو
او واوري لوجه لس ورځې پس تیر ورځ د کالام سړک د هر قسم ټرافیک لپاره پرانستل شو ولې ورسته دونه پس د غروډ بیا د لینډ سلایډنګ لوجه بند شوې ده. چترال او خواوشا سیمو کې د باران او د ووري لړۍ دوام لري چې د وجې خلک د سختو ستونزو سره مخ دي. د تفصیل لپاره به ګورو د ګل حماد فاروقي دا خصوصي رپورت. د چترال په مختلفو سیمو کې د تیر شپې راسي د ووري ورېدو لړۍ روانه ده چې په نتیجه کې د چترال ټولې لارې ګودرې بندې شوې دي. د لوري ټنل په لار هم مسافر سفر نشي کولی. چترال بازار کې د شپږ انچو نه زیاته ووره شوې ده او د خلکو کاروبار یې بد ځپلی دی. اوس هم د ووري ورېدو لړۍ روانه ده. دغه شان ګرم چشمه کې شپږ فوټه بونی کې اته انچه مستوت کې یو نیم فوټ یارخون کې درې فوټه او کانخون کې سلورو فوټو پورې ووره شوې ده. د ویلج کونسل کانخون ناظم محمد الیاس ته ټلیفون د مخې وی چې د کانخون سیمه کې د سلورو فوټو نه زیاته ووره شوې ده او د سیمې لارې ګودرې ټولې بندې دي. هغوی زیاته کړه چې د دغې سیمې یوه زنانه د چترال هسپتال کې تېره شپه په حق رسېدلې ده. ولد لارې د بندیش په وجه د هغې مړې تر اوسه پورې کور ته نه دي راوړې. هغوی وایي چې پوره ویلې کې بجلی خرابه ده او د دوایانو سره سره د خوراک ساک د سیزونو هم سخت کمی راغلی دی. د وادي کیلاش ګرب چشمې مستوج بریپ بروغل ملکو او ترکو ټولې لارې د وورې ورېدو په وجه بندې دي. دا وره که یو طرف ته د سیمې د خلکو دپاره د زحمت سبب ګرځېدلې دي نو بل طرف ته د وادي کیلاش خلکو دا د ځان دپاره رحمت ګڼلې دي او هغوی دې ووره کې د وورې هاکي یعنی سنو هاکي لوبه کوي. د خراب موسم په وجه باندې د پی ای پروازونه هم منسوخه شوي دي او د چترال بازار کې د سیزرو د لرګو هم قلت پیدا شوی دی. د سیمې خلک د حکومتي چارواکو نه غوښتنه کوي چې د چترال دننه او بهر ټولې لارې دې زر تر زره پرانیزي چې خلک ځان له د خوراک ساک سیزونه د سیزرو لرګي او دوایانې په وخت روړي حسن چې دوی الوګو توګو سره مخ شي. ګل حماد فاروقي خیبر نیوز چترال. د ملک تنور برخو پشان بلوچستان کې هم د باران او د واورې ورېدو لړۍ جاری ده چې لمخې سیمه کې یخنی یو وار بیا سیوا شوې ده. تفصیل یې ګورو د حمید الله په دې رپورت کې. د بلوچستان سرشار کوټي په شمول د سوبې په نورو سیمو کې هم نن یو وار بیا د واورې او باران ورېدو نوې لړۍ دوام لري چې په کوم شي ضلع ژوب شیرانی پشین لورلایي موساخیل چمن نوشکي او کل عبدالله کې له تېرې شپې څخه باران ورېږي او بل لور ته په کوټه زیارت کوژک او د هربویو په غرو باندې واورې ورېږي چې له کبله یې په یخ کې نور اضافه هم سوې ده او ورسره موسم ډیر خوندور هم جوړ کړی دی. واورې او باران ورېدو ته که یو خواته خلک هرکلی وایي خو بل لور ته ځینې خلک له بېلابېلو ستونزو سره مخامخ دي. دا واورې او باران په دورنګ شي په ښاري سیمو کې ګیس او بجلی مخپوټی شروع کړی دی او په کلیوالو سیمو کې کچا لارې هر وخت د باران او د واورې ورېدو له کبله بندې وي. خو د پی ډی ایم ای لخوا جاری سوي بیان کې ویل سوي دي چې د صوبې په یوه سیمه کې هم تر دې دمه هیڅ قسمه نقصان نه دی سوی. بل لور ته پی ډی ایم ای په خپل جاری کړل سوي بیان کې دا هم ویلي دي چې خلک دې د باران او د واورې په دغه موسم کې په خپلو کورو کې د خوراک ښه بندبست وکړي او ورسره دې د هر قسمه سفر کولو څخه ډډه وکړي ځکه چې د باران او د واورې په داسې موسم کې اکثره وخت بدې او ناوړه پیښې مخې ته راځي. کیمرامین جمیل احمد سره حمید الله شرانی خیبر نیوز کوټه. خیبر نیوز کې د خبرونو سلسله دوام لري. اخلو یو وړه شاند مازم سره اوسه. پړه چنار کې یو خو د واورې ورېدو له وجې په یخنۍ کې اضافه شوې نو بل خو د سیمې هایست هم یو په دوه شوې دی. د واورې ورېدو سره پړه چنار څومره ښایسته شوې دی تفصیل یې ګورو د رشید خان په دې رپورت کې. چنار چې ټول کال د سیل کوونکو لپاره خپل ښکلا ښکاره کوي نو بلې خوا د ژمي په موسم کې هم پاړه چنار خپل ښکلا کې کله هم کمی نه راولي. ولې چې دلته د واورو ورېدو په موقعه د مختلفو سیمونو سیلګر د لیدو لپاره په راتلو مجبوره شي ځوانان واورو او خوندور موسم نه خوندونه اخلي. ماشومان هم دغو مازو کې د ځوانانو نه کم نه دي. همدغه شان د پاړه چنار هر رسیمه د جشن منظر پیش کوي. پارکونو سړکونو بازارونو او په هوټلو کې هم د خلکو رش سوا شوی وي. خلک د یخنۍ نه بچ کېدو لپاره وچې میوې اخلي او په هوټلو کې ګرم ګرم کبابونه او مشینه هم خوندونه اخلي.
ولی چې د پاړه چنار کبابونه او وچې میوې په ټول ملک مشهور دي. صرف میوې کبابونه او خوندور موسم نه، بلکې ولسی هم په زړونو او په رنګونو ښایسته دی، ځکه خو پاړه چنار ته سویزرلینډ ویلی شي. د پاړه چنار ښکلا او خوندور موسم د ملک ټولو سیالګرو ته هرکلی وایي او د راتلو لپاره سترګې په لار دي. کیمرمین اختشام سرا، رشید خان، خیبر نیوز، پاړه چنار، کروم ایجنسی. کراچی کې د شپې شوی باران د ښار موسم یخ کړی. بلخوا موسمیاتو محکمې ماښام پورې نری نری باران پیشنګوئی هم کړې ده. تیره شپه د کراچی په څه سیمو کې تیز او چرته نری باران شوی چې ورسره د ښار موسم نور هم یخ شوی دی. په ښار کې شوی باران وروستو اوس د یخو هواګانو لړۍ پیل شوې ده چې ورسره یخنی نوره هم زیاته شوې ده. تیره شپه شوی باران لوجې د ښار څه سیمونه بجلی غیبه شوې ده او د هغې شکایات کې الکتریک محکمې ته راغلی دی. د بجلی فاټ لرې کولو په اړه یې ټیمونه متاثره سیمو ته استولی دي. بلخوا موسمیاتو محکمې نن ماښام پورې په ښار کې د نور باران کېدو پیشنګوئی هم کړې ده. موسمیاتو محکمې وینا تر مخه کراچۍ کې به نن وخت په وخت نری نری باران وریږي. د بلوچستان چاغي ډاک سیمه کې د تیز باران نه متاثره خلکو راوستو لپاره د اف سي او پاک فوج ځوانانو هلې ځلې تیزې کړې دي. ایس پی آر ویلي دي چې متاثره خلکو لپاره پاک فوج امدادي سامان رسول هم شروع کړي دي. د پاک فوج اطلاعاتو شعبې ایس پی آر تر مخه چاغي سیمې ته د اف سي په اهلکارو مشتمله ډله هم د پیښې ځای ته رسېدلې ده او متاثرینو ته د خوراک سامان ورکولو سره سره دوایانې او کمبلې هم ورکول کېږي. ایس پی آر زیاتوي چې د اف سي نور څلور ټیمونه د مختلفو لارونه متاثرینو ته د رسېدو په کوشش کې دي، خو ولې د تیز باران له امله د تګ ټولې لارې متاثر شوي دي همدغه وجه ده چې د چاغي متاثرینو ته د اف سي ټیمونو په وخت نه دي رسېدلي دي. د ایس پی آر ترجمان زیاتوي چې متاثرین د نوشکي سیمې نه 3 اتیا کیلومتره لرې په صحرای علاقه کې موجود دي او دا چې د خراب موسم له امله د هلیکاپټرز الوتل هم ناممکن دي. ملک د نوې مردم شمارې لپاره شیډول جاری شوی دی چې له مخې به د خانه او مردم شمارې اولنۍ مرحله د 15 مارچ نه 15 اپریل پورې وي. دغه رنګ دویم مرحله به 25 اپریل نه 25 مئی پورې ترسره کولی شي. جاری کړی شوی شیډول تر مخه به د مردم شمارې اولنۍ مرحله د 15 مارچ نه تر 15 اپریل پورې وي. د پېښور به شمول د خیبر پښتونخوا 14 ضلعې د مردم شمارې په اولنۍ مرحله کې شامل دي. د فاټا یو ایجنسی هم د اولنۍ پړاو کې شامل ده. اولنی مرحله کې بعد د پنجاب 15 ضلعو او د سند 8 ضلعو او د کوټه به شمول د بلوچستان 15 ضلعو کې مردم شماری کولی شي. دویم مرحله بعد د 25 اپریل نه تر 25 مئی پورې ترسره کولی شي چې پکې به د خیبر پښتونخوا 11 ضلع، د پنجاب 19، د سند 21 ضلع او د بلوچستان 11 ضلع شامل وي. دغه رنګ آزاد جموں کشمیر کې به هم مردم شماری په دوو مرحلو کې کولی شي. د منصوبه بندۍ وفاقي وزیر احسن اقبال یو واری بیا ویلی دی چې سی پیک د یوې سیمې یا صوبې لپاره نه، بلکې ټول ملک د پرمختګ منصوبه ده او دا چې وزیر اعظم میا محمد نواز شریف به ډېر زر په دې منصوبه شوی پرمختګ په اړه سیاسي جماعتونه اعتماد کې واخلي. د احسن اقبال له طرفه جاری شوي بیان کې ویلي شوي دي چې د سی پیک په منصوبو د ټولو صوبو منتخب سیاسي قیادت په تعاون عمل درآمد روان دی او د پارلمان مشترکه کمیټه د دې منصوبو په خپله نگراني کوي. د هغه وینا وه چې بیجنګ کې د مشترکه تعاون کمیټه یې د فیصلو په رڼا کې خیبر پښتونخوا او قبایلي سیمو کې به صنعتي زونونه جوړولی شي. احسن اقبال زیاته کړه چې د دې منصوبې خلاف منفي پروپاګنډا بندېدل پکار دي، ځکه چې دې سره صرف ملک دښمن عناصرو ته فایده رسي. بلخوا واشنگتن کې تنک ټینک دا وینا په وخت د سی پیک د هندوستان منفي ردعمل بلا جواز ګرځولی شوی او ویلي شوي دي چې مودي انتظامیې له دې منصوبې نه ګټه پورته کول پکار دي. د هغه وینا وه چې پاکستان د خطرناک هیوادونو فهرست نه وتلی او پرکشش معیشت جوړ شوی دی. افغانستان ناقوام متحده سانکشن کمیټه د حزب اسلامي مشر انجینیر ګلبدین حکمتیار نوم د بلیک لیست نه لرې کړ دی. انجینیر حکمتیار د افغانستان وزیر اعظم هم پاتې شوی و. په کال 2003 کې اقوام متحده دهشتګرد ګرځولې و. تیر کال ستمبر کې حزب اسلامي د افغان حکومت سره امن معاهده باندې دستخط وکړو او د شر فساد نه توبه ګار شول. وروستو افغان حکومت اقوام متحده نه مطالبه وکړه چې د حکمتیار نوم د دهشتګردو د فهرست نه لرې کړ شي.
دی مطالبه باندې سکیورټی کونسل رضامندی ښکاره کړې وه او په باقاعده توګه یې 13 ورځ د ګلبدین حکمتیار نوم د بلیک لیست نه لرې کړو. اوس دا تمه څرګنده شوې ده چې کیدای شي چې حکمتیار ډېر زر خپله جلاوطني ختمه کړي او د افغانستان سیاسي عمل برخه جوړېدو لپاره واپسي وکړي. متحده قامونو د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار نوم د ترهګرو تور فهرست نه وباسله دی او امکان دی چې هغه به ډېر زر افغانستان ته واپسي وکړي. په دې اړه زموږ سره زموږ سینیئر جرنلسټ او همکار ایاز خان په لاندې دغه نه به باقي تفصیلات اخلو. ایاز خان، تاسو سینې چې د ګلبدین حکمتیار باندې چې کوم بیند پابندی وي هغه اقوام متحد لرې کړي دي، نو د دې مظهر به د افغان مفاهمتي عمل کې څه فایده میلاو شي؟ بلکل اجازه، دا یو ډېر غټ خبر دی. افغانستان مفاهمتي عمل حوالې سره یقینا دا یو پریسیډنس کریئټ شو، یو نظیر جوړ شو. نور څومره خلک چې دي، نور فیکشنز چې دي، ډلې چې دي، د طالبانو یا د سخبریزو چې هغوی حکومت مخالف دي، هغې ته دا یو مثال جوړ کړی شو چې داسې په دې لار باندې او په دې طریقه باندې داسې تاسو کابل کې خپل سیاسي پرزنس جوړولی شي، خپل سیاسي پارټي کون جوړولی شي او د هغې ریپرزنټیشن هم دا یو لاره، یو پریسیډنس کریئټ شو. نو یقینا دا خلکو لپاره او خاص کر بلیک لیست نه چې نن دوی وتل د اقوامو متحده چې کوم سینکشنز وو، نو دا کوم نور طالبانو د ټولو غټه غوښتنه کوم چې خبرې پرې مخکې هم روانې وې، د هغې د ټولو نه غټه غوښتنه هم دا وه چې د طالبان چې کوم لیډرشپ دي یا د هغې مشران دي، د هغې نومونه د اقوامو متحده د دغې تور لیست نه چې کوم دی لرې کړی شي. نو دا هغې اړخ کې مې یو ښه کام دی، ځکه چې دا یو عمل شروع شو. نو اوس هغه طرف نه چې کوم دی هم یو دغه کېدای شي چېره ګلبدین حکمتیار صاحب سره خبرې کېدای شي، تاسو سره هم کېدای شي، تاسو هم د افغانان یې، هغې هم افغانان دي. د دې نه پس فیز ډېر اهم دی، دې نه پس فیز دا دی، امکان دا دی چې ډېر زر به چې کوم دی ګلبدین حکمتیار صاحب کابل ته لاړ شي. کابل کې به خپل سیاسي سفر کوم، مخکې نه هم چې هغې سیاسي سفر کوو هغه به دوباره کابل کې شروع کړي. څومکې هسې خو ته د هغې کابل چې نورې پارټیانې دي سیاسي مخالفین به ده، خو بهرحال کوم سیاسي عمل شروع شي په هغې کې به کابل کې د یو اهم رول وي. د مخکې مو بیا به وي او دا به چې کوم انټي پاکستان سینټیمنټ وي هغه هغې ته چې کوم اوورآل سپیس د انټي پاکستان سینټیمنټ وو، کم از کم ګلبدین حکمتیار ته یو فایده. ایاز خان، که تاسو له زما آواز درځي، تاسو ته دا هم وایي چې افغانستان او خصوصا د امریکې لخوا د ګډ طالبان او بیټ طالبان دغه منتر ډېر ویل کېږي، دا اوسنی پرمختیا چې کوم شو ډېره با حوصله بزا چې کوم دی پرمختیا ده، تاسو د بیټ طالبان او ګډ طالبان په کانټکست کې دې ته څنګه ګورئ؟ داسې ځای ګډ طالبان او بیټ طالبان اوبه په ډنګ باندې نه بېلېږي، طالبان یې یا ګډ یا بیټ، دې کې داسې یو اصطلاح کریئټ شوی ده. خو دې کې څه طالبان دي چې هغه امریکې ته هم ګډ دي، څه طالبان دي چې پاکستان ته هم ګډ دي، څه طالبان دي چې هغه افغانستان ته او ایران ته هم ګډ دي. خو د یو ملک ګډ چې کوم دی د بل ملک بیټ یا د بل دا یو تاته پته ده چې یو پراکسی ده، څه داسې خبره ده چې په هغې کې کوم طالبان چې پاکستان کې حملې کوي هغې ته مونږ بیټ طالبان وایو، کوم چې افغانستان کې کوي داسې یو ډیویژن په دې کې موجود شته دی. ځکه چې هر یو ګوند د یو خاص فیکشن یا د خاص چا ملاتړ ترلاسه وي، ته د هغې وجې د یو ګوډ د بل بیډي او د بل ګوډ د بل بیډي. نو خبره دا نه ده، خبره دا ده چې دا یو ډېر ښه مثال جوړ شو، یو تک لاره وښودلی شوه چې کومه تک لاره موږ خپلولی شو چې په هغې باندې د افغانستان چې کوم د سولې عمل دی یا د مفاهمت عمل دی هغه مخکې تللی شي. نو دا یو ډېر ښه مثال جوړ کړی شو. اوس په کار ده چې افغان حکومت څنګه چې ګلبدین حکمتیار سره ډایلاګ پر سوکو دغه شان نور چې کوم ډلې دي هغې سره هم د خبرو اترو عمل لپاره چې کوم دی عمل شروع کړي، خپل هم خپل منځ کې سلام مشورې وکړي، بیا نور ملکونه هم په دې کې برخه واچوي. دا یو ډېر ښه مثال دی. یقینا مخکې نور ګوندونو لپاره هم دا ښه مثال دی، ریجنل لغه لپاره هم دا بل دغه چې پاکستان هم یو داسې څوک نه شي ویلی چې پاکستان نه ډله ورکوي په دغه شیونو کې. ډېرو خبرو کې ګلبدین حکمتیار چې کوم دی د هغه فیکشن پرو پاکستانی ګرړل کېږي، نو که د هغه خبرو اترو کې عمل کې کېناستل او بیا کامیابېدل، نو بیا دغه خبرې نه انکار نه کېږي. څومره چې پاکستان وس کي یا هومره هغې خو کوي، خو بهرحال خبره دا ده چې ټولو ملکونو له افغانستان له پاکستان له امریکې له ایران له چې څومره سټیک هولډرز دي، چاینا له دی له
دا مثال جوړول پکار دي او د ټول طالبان څنګه چې دی افغانستان فیکشن هغه ټول سره خبرې کول پکار دي. دا د افغان حکومت ذمہواری ده چې خبرې وکړي، دا بل یو ملک ذمہواری نه چې خبرې وکړي. ډیره مننه، ډیره مننه ایاز خان زمو سره د خبرو اترو لپاره. کتونکو د زمو سینیئر همکار ایاز خان، هغه ته په افغانستان کې چې کوم سیاسي پرمختګ شوی دی، مطلب ګلبدین حکمتیار اول روغ وکړه او اوس چې کوم دی د هغه نوم د ملګرو ملتونو د بلیک لیست نه وته دی. خبر نیوز کې د خبرونو سلسله دوام لري. اخلو یو وړه شاندمه زم سروس. چیف جسټس آف پاکستان جسټس ثاقب نثار وایي چې د ټولو ججانو سره د قانون مطابق یو شان اختیارات دي. هغه چرې هم د سپریم کورټ او ډسټرکټ کورټس په ججانو کې تفریق نه دی کړی. هغه چاته هم دا اجازت نه ورکوي چې د قانون خلاف د خپلې مرضۍ فیصلې وکړي. پنجاب جوډیشل اکیډمی لاہور کې د ټولی صوبې ډسټرکټ او سیشن کورټ ججانو ته خطاب په وخت چیف جسټس ثاقب نثار وویل چې کله کله ورته محسوسیږي چې بعضې فیصلو کې کوتاهیانی کولی شي او اولس ته د هغوی حقوق د قانون مطابق نه ملاویږي. خپله وینا کې چیف جسټس وویل چې په ججانو معاشره کې د انصاف لپاره درنې ذمهوارې اچولی کیږي او انصاف او انسان د یو بل لپاره لازم او ملزوم دی. معاشره کې په سناس صورت کې د انساني حقوقو خلاف ورزي کیږي او د وخت تیرېدو سره معاشره کې د انصاف په طلب کې هم اضافه کیږي. چیف جسټس ثاقب نثار زیاته کړه چې زما د ژوند محور قانون او انصاف دی او د انصاف ورکولو لپاره به خپلې ذمهوارې پوره پوره ترسره کوي. د سپریم کورټ جج جسټس عظمت سعید څلورم ورځ هم په هسپتال کې تیره کړې ده او ډاکټرانو د هغه میډیکل رپورټونه تسلی بخش ګرځولی دي. جسټس عظمت سعید د زړه تکلیف له وجې څلور ورځې وړاندې د پینډای انسټیټیوټ آف کارډیالوجي ته راوستلی شوی و، چېرته چې ډاکټرانو د هغه انجیوپلاسټي کړې وه. د هسپتال ډاکټرانو پینل د هغه طبي معاینه کړې ده او د هغه رپورټونه یې صحیح ګرځولي دي. د خپلې بیمارۍ څلور ورځې پس جسټس عظمت سعید په هسپتال کې چهل قدمي هم کړې ده. یاد دوی چې جسټس عظمت سعید په نامه کیس سماعت کوونکی د سپریم کورټ د بینچ برخه کې شامل دی او د هغه ناروغتیا له وجې دا کیس ځنډ ښکار دی. د خیبر پختونخوا کیبل اپریټرز اسوسییشن صدر نادر خان ویلی دی چې په ملک کې نامنهاد کیبل اپریټرز میډیا بلیک میل کولو کوشش کوي. ولی د خاغوی اسوسییشن د دغه پر ضد ولاړ دی او د میډیا ارګنایزیشن سره به پوره پوره مرسته کوي. په دغه موقع د کراچۍ او لاهور کیبل اسوسییشن مشران هم موجود وو. چې دوه نام نهاد اسوسییشن په ټوټل پاکستان کې داسې جوړ شوی دی چې هغه د کیبل اپریټر او د براډکاسټر ترمنځ د یو ډېر غټ خلا جوړول غواړي او هغې خلا جوړه کا د براډکاسټر چینل نن هم په ټوټل پاکستان کې په مختلف ځایونو کې نی آن، ځکه وجه دا ده چې براډکاسټر چې کوم ایس ټی بی باکسونه دي هغه لمیټډ اسوسییشن والا نه تپوس کې ستا کم ممبر دی. دا هغه که په ټوټل پاکستان کې زو ایم چې لس پرسنټه ممبرانی هغه چیلنج په لس پرسنټه یا په شل پرسنټه باندې آن شي او اتیا پرسنټ کیبل آپریټران پاتې شي. دغه یو ګیلا دغه یو دوری هټاولو د پاره موږ براډکاسټر ته چینلو ته پی وی ای ته دا جنون فیکټ خول غواړو چې بی د پنځه اسوسییشن د پاکستان دې وخت تاسو ته مخامخ ناستی چې دا جنون د کیبل آپریټر نمائندگی کوي. راځي چې ستاسو او زموږ ترمنځ کم د اختلافات دا موږ لري کو ستاسو چینل آن کو اور زموږ کیبل آپریټر ته چې چینل ملو شي کیبل بم ګرو کوي. کیبل بغیر چینل سنه دی او چینل بغیر کیبل سنه دا یو گیپ ختمولو د پاره موږ د پریس کانفرنس او دا ټول هغه جوړه کړی ده. د مقبوضه کشمیر وګړو سره د یووالي اظهار لپاره د اتوار پر ورځ ټول ملک یوم یکجهتي کشمیر مانځل شي. په دې موقع د خصوصي دستورو تابع هم شوې ده. د ازادي تحریک لپاره د خپلو سرونو قربانۍ ورکوونکي کشمیریانو ته د عقیدت پیرزونو وړاندې کولو په غرض به ټول ملک سهار لس بجې د یو منټ لپاره خاموشي خپرولی شي. د قومي اسمبلۍ کشمیر کمیټې غړي به د ملګرو ملتونو دفتر کې یو یاداشت جمع کوي چې پکې به مقبوضه کشمیر کې د هندوستاني فوجانو ظلم او زیاتي نوټس اخیستو او د دې له هوارول لپاره نړیوال رولای ته د کردار ادا کول مطالبه کول شي. د دې ورځې مناسبت د خصوصي د سترو تابع شوی چې مقصد یې د کشمیري وګړو د حالت نه نړۍ خبرول دي. د دې ترڅنګ خبري دارو هم د یوم یکجهتي کشمیر په حواله خصوصي پروګرامونو اهتمام کړی دی.
د پېښور باچاهان ګرلز ډیګري کالج کې یوم کشمیر حواله سره دستوره شوې چې پکې طالبات او د تعلیم ماهرینو د کشمیر شهیدانو ته د عقیدت پیرزونې وړاندې کړي دي. د واجد خوتی رپورت. دا پېښور باچاهان ګورنمنت ګرلز کالج کې د یوم کشمیر په حواله سره دستوره شو چې پکې ماهرین تعلیم او د کالج طالبات به شمول استادانو برخه واغسته. د کالج استادانو او طالبات د کشمیر په حواله یو شمیر خاکي او نغمي وړاندې کړي او وی ویل چې مقبوضه کشمیر کې د هند له اړخه چې کوم ظلم او زیاتی د کشمیری اولس سره روان دي، پاغې نړیوالو د امن داویدارو ادارو مجرمانه خاموشي اختیار کړې ده. د هغې وینا وه چې کشمیر د پاکستان شهرک دی او د کشمیر په مسله نړیوالو دارو ته د هند پزت کاروي پکار ده. د دې ورځې د اهمیت خول زمونږ مین مقصد و چې مونږ د خپل ماشومانو ته وښیو چې کشمیر څه دی او د هغې پرابلم څه دی، یا کشمیر زمونږ د مسلمانانو یا د دې پاکستان یو حصه ده. نو د دې ورځې د اهمیت یا دې ورځ باندې چې مونږ دا پروګرام انعقاد وکړو، د دې مقصد دغه و چې زمونږ دا دلته دومره ډېر سټوډنټس دي، نو دوی ته په دې ذریعې باندې اویرنس ملو شي چې په کشمیر په خلکو باندې څه تیریږي، زمونږ په مسلمانانو څنګه څه تیریږي. نو مونږ هغې سره د یکجهتۍ یو قسم اعلان غوندې کوو. نو دې ماشومانو ته ما دغه خول مقصد و. یاران جهان کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. نو کشمیر خو د جنت یو ټوټه ده، هغه به خو صرف مسلمانان ته ملاویږي. خاص کر نن روز چې و دا کشمیر حوالے سره دلته ډیر شاندار ډیر زبردست او یادگار یو تقریب منعقد شو. تلاوت کلام پاک نه آغاز شو او بیا هغې نه پس طالبات، چونکہ دا طالبات و کالج دی، طالبات رالو کشمیر کې چې کم ظلمونه را روان دي او چې کم تشدد دی د هغې حوالے سره خاکې مونږ ته وړاندې. کشمیر ډے حوالے سره زما دغه پیغام دی چې دغه سے تقریبات چې دی جاری او ساری وي او دغه سے خاکې کول غواړي. او ټولو نه غټ پیغام دا دی چې مسلمانانو کې خپلو کې یو اتفاق او اتحاد پکار دی. ما په دې تقریب کې د انډین آرمی رول، یعنی چې باغی په کشمیریانو باندې څومره ظلم کوي او دنیا ګوري، اقوام متحده هم ګوري، خو هغې دپاره هېڅ اواز نه اوچتوي. خو چې باقاعده هغې دا وګوري په اقوام متحده کم ناست دي، هغې ته دا خواست کوم چې خاموشه مه کېنئ، راپاسېږئ او د کشمیر دپاره اواز بلند کړئ. فیکټ دا دی چې د کشمیر حوالے سره ډېر نوي حقایق ډېر نوې خبرې او ډېر نوي سیزونه دا سټوډنټس په مخ کې پېښ کړل شول او یقیناً نوی نسل ته د دې سیزونو فائده دی. پکار دی چې د قومي زندگی کې داسې ورځو تقریباتو نه بچو ته موقع ملاو شي. په دې موقع د باچا خان ډیګري کالج استادانو او طالباتو د کشمیر شهیدانو ته د عقیدت پیرزونې وړاندې کړې. کیمرامین سردار علی یوسف زئی سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پېښور. د خارجه چارو مشیر سرتاج عزیز د یوم یکجهتی کشمیر مناسبت سره ویلي دي چې ملګری ملتونو روان کال د کشمیر کال په توګه د منځلو اعلان کړی دی او په کار ده چې د کشمیر شخړه د متحده قانونو د قراردادونو لاندې هواره کړی شي. د یوم یکجهتی کشمیر مناسبت سره خپل پیغام کې د وزیر اعظم د خارجه چارو لپاره سلاکار سرتاج عزیز ویلي دي چې مقبوضه کشمیر کې د هند لخوا ظلمونو باندې متحده قانونو بشمول نړیوال طاقتونو له اواز پورته کول پکار دي. هغوی ویل چې متحده قانونو ستر سکتر کال 2018 د کشمیر کال ګرځولې دی او د امنیت لپاره پکار ده چې متحده قانونه د کشمیریانو حق حدرادیت یقیني کړي. سرتاجیز مقبوضه وعده کې د هندي ځواکونو لخوا روان ظلم په سخت ټکو کې غندنه کړې او ویلي دي چې تیرو شلو کالو کې هند 15 لکه نه سیوا کشمیری وګړي شهیدان کړي چې پکې ماشومان او زنانه هم شامل دي. هغوی زیاده کړه چې د هند ظلمونو باوجود هم د کشمیر اولس د خپلې ازادۍ لپاره جدوجهد کوي او پاکستان به د هغوی اخلاقي سفارتي مرستې جاري ساتي. درست نړۍ په رنگ پاکستان کې هم د کینسر ورځ مانځلې شوې ده. په دې لړ کې سرخار اسلام آباد کې هم دستوره شوې ده. د پاکستان اټومک انرژي کمیشن چیف انکالوجست او د نوري هسپتال ډایرکټر ډاکټر محمد فهیم ویلي دي چې خیبر پختونخوا او بلوچستان کې هم زیاتره د کینسر مریضان د اټومک انرژي کمیشن هسپتالونو کې علاج کوي. هغه خیبر نیوز سره خبرې کړې دي. راځي چې ویو کے پی کے میں پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے ٹوٹل 18 کینسر ہاسپٹل، اگر آپ پاکستان کی بات کرتے ہیں تو تقریباً 35 کینسر ہاسپٹل ہیں پاکستان میں، ان میں سے 18 کینسر ہاسپٹل پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے ہیں. ان کے 5 کینسر ہاسپٹل کے پی کے میں اور ایک ہاسپٹل ہے بلوچستان میں. کے پی کے میں پشاور میں، ایبٹ آباد میں، ڈیرہ اسماعیل خان میں، بنو میں اور سوات میں.
افادیت کا اندازہ آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ 80% سے زیادہ جو پاکستان میں کینسر کے پیشنٹ ٹریٹ ہوتے ہیں اٹامک انرجی کے اسپتالوں میں ہوتے ہیں، اور ان میں سے 80-90% مریضوں کا علاج فری میں ہوتا ہے، مفت کے اندر ہوتا ہے. اس موزی کا بیماری کا علاج جو کہ انتہائی مہنگا ہے وہاں پہ مفت میں ہوتا ہے، جو کہ سوشل ویلفیئر سوسائٹیز چلا رہی ہیں، پاکستان بیت المال چلا رہا ہے، اور فلنتھراپی سپورٹ ہے، لوگوں کی اپنے فنڈس ہوتے ہیں جس سے کہ مریضوں کا علاج. اور اس کے اندر ایک جو قابل ذکر چیز ہے، اس میں نہ عمر کی قید ہے ہمارے اسپتالوں میں، نہ اسٹیج کی قید ہے، نہ اس وجہ سے مریض کو واپس کرتے ہیں کہ جو اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. ایرسپیکٹو آف ایج، اسٹیج اینڈ فائنینشیل اسٹیٹس پیشنٹ کو انٹرٹین کرتے ہیں. د کینسر نړیوال ورځ په مناسبت د کینسر نه بچاو او د دې موزی رنز نه آگاهه په اړه د کینسر کیر هسپتال لخوا لاهور کې د آگاهه مهم تابع کړې شوې ده، چې پکې د کینسر کیر هاسپټل رضاکارانو بره اغېستې ده. د کینسر کیر هسپتال رضاکارانو لخوا د لاهور کې د کارډونو، بینرو او بروشرو او غبارو په مدد آگاهي ورکړې شوې ده چې کینسر یو موزی مرض دی کوم چې پاکستان کې تیزی سره خوریږي. پاکستان کې هر کال 3 لک نه زیات خلک د کینسر ښکار کیږي، ولې صرف اویا اتیاز را پورې خلک د دې مرض علاج ته لاسرسی کولی شي. پاکستان کې د کینسر نه بچاو لپاره په لویه پیمانه د اسپتالونو ضرورت دی. د کینسر کیر هاسپټل د سوری لاندې به لاهور ریوند کې د 1400 بسترو هسپتال جوړول شي، چرته چې به مریضانو ته ویا علاج ترلاسه کولی شي. خدا خدا کر کے آخر کار د خپل ماشوم بچی په انتظار کې ناستې مور انتظار ختم شوی دی، او 15 کلن ماشوم افتخار د هند چارواکو لخوا په واګه بارډر د لارې خپلې مور ته سپارلی شوی دی. تفصیلات تر مخه 15 کلن ماشوم افتخار خپل پلار د مور نه په زور شو کولی و او هند ته یې بوتلی و، چې وروسته یې د ماشوم مور د بچی بیرته ترلاسه کولو لپاره د هند عدالت سره رابطه کړې وه. په کال 2014 کې د پاکستان هائی کمیشن په مرسته د هند اعلی عدالت ماشوم مور ته واپس ورکولو فیصله وکړه. د فیصلې وروسته ماشوم مور ته واپس حواله کولو په اړه پاکستانی هائی کمیشن په حرکت کې راغی، او د افتخار واپسای لپاره ټول انتظامات او خرچې په خپل سر واخیستې. افتخار د جمو نه امرتسر او بیا د واګه بارډر د لارې نن خپلې مور ته حواله کړی شوی دی. په ټولنه کې زیات خوراک کولو او امروزه ژوند کې ورزش نه کولو له وجې اکثر خلک د موټاپې ښکار وي، چې له امله یې په خلکو کې مختلف بیماری پیدا شي. د مناسب خوراک او ورزش سره په موټاپا قابو موندل ډېر اسان کار دی. د عبدالرزاق رپورټ. موجوده وخت کې زیاتره خلک د موټاپی یعنی د وجود د غټوالي سره مخ دي، او دغه موټاپا یا خو خوراک کې باقاعدګي او ورزش نه کول له وجې وي یا موروثي وي. د وجود غټوالي له امله اکثر خلک د مختلفو بیمارو سره مخ شي. موټاپا چې کم دی دا ځانته یوه بیماري ده، لکه څرنګه د شوګر علاج پکار دی دارنګه د موټاپی هم علاج پکار دی. که چېرته باډي ماس انډیکس 30 نه ابو شي نو ده ته بیا اوبیسیټي وایي. اوبیسیټي ته ساده الفاظو کې موږ موټاپا وایو. د موټاپې وجوهات ډېر زیات دي. ټول نه غټه وجه سیډنټري لایف سټایل دی. سیډنټري لایف سټایل مطلب دا دی چې یو انسان خوراک کوي او اکسرسایز یې نه وي. که یو انسان وغواړي نو د خپل وجود غټوالی ډېر په اسانۍ سره ختمولی شي، او د دغه مثال د پېښور سره تعلق لرونکي خواجه ساجد دی، چاچ په ډیر کم وخت کې څه د پاسه 50 کیلوګرامه وزن کم کړی دی. زما 130 کیلو ویټ وو، او زه تقریبا 17 سال زما ایج دی، او دا ویټ چې دی ما په 4 منس کې کم کو. 76 ته ما راوستو او 54 کیلو ویټ ما کم کو. هم په ډایټ سره او دین علم او سره اکسرسایز هم کړی دی. کرکټ هم ښه پلیئر یم، او دین علم پاکستان آرمی چې کم دی دا مې هم زیاته خوښه ده. نو غواړم چې یو نه یو داسې د ځان لپاره چویس وکړم چې پاکستان ټیم جوین کړم یا پاکستان آرمی. د معاشرتي پابندو له امله اکثر زنانه کولاو فضا کې ورزش نشي کولی او د موټاپې ښکار شي. زیاتره زنانه د کور دننه هم د ورزش کولو پابندي نه کوي، چې له امله یې د موټاپې له وجې پیدا شو بیمارو کې مبتلا شي. ډیفرنټ پلیسز د فیمیل لپاره جوړ شوی دی. هلته به زه رننګ وکړه، په خپل کور ته اکسرسایز وکړه، ټیک ده. اوس هو مطلب ډیفرنټ د فیملی پارک جوړ شوی دی، چېرته د لیډیز لپاره چې هغه راشي دلته ټریک باندې رننګ کوي، اکسرسایز کوي.
میڈیسن سره خو مطلب اسم نه کیږي چې تب په خپل ایکسرسایز کې نو هغه سره به پرورو تاسو ویټ چې دی هغه کم کیږي. د صحت نړیوال ادارې ڈبلیو ایچ او د یو رپورت تر مخه پاکستان کې 6% زنانه د موټاپې سره مخ دي، ولې په نارینهو کې دغه شره 19% ښودلې شوې ده. په معاشره کې د خلکو په وجودونو کې روز تر روزه موټاپا سوا کیږي. د هغې د کمی دپاره د ټولو نه بهتر سیز هغه روزانه حساب سره ایکسرسایز کول دي. کیمرمن عباسلی سره عبدالرزاق، خبر نیوز، پیښور. ننکانه شریف سیدواله په مقام دریای راوی کې تیر ورځ د کشتۍ له وجې بېدرک او یا کسانو لټون لپاره په دویم ورځ هم اپریشن شوی دی. پاک فوج او ریسکیو عملې امدادي کارونو کې برخه اخیستې ده. ریسکیو عملې تر اوسه 8 کسان تشویناک حالت کې راویستې دي، کوم چې مقامي هسپتال کې داخل کړی شوي دي. دریاوی کې کشتۍ ډوبېدو له وجې بېدرک کسانو راویستو لپاره امدادي کاروایۍ په دویم ورځ هم جاري دي. ڈی سی او ننکانه سایره عمر تر مخه کشتۍ کې گنجایش نه زیات کسان سوارو چې له وجې دغه پیښه مخې ته راغله. هغې زیاته کړه چې تر اوسه 8 کسان مرګونی حالت کې دریاب نه راویستي شوي او پاک پوج او ریسکیو عمله امدادي کارونو جاري ساتلي دي. وزیر اعلی پنجاب شهباز شریف د پیښې نوټس اخیستې او هدایت یې جاري کړی دی چې ډوب شوي کسان راویستو لپاره د هر ممکن وسایل په کار راوستي شي. د اردو او پنجابی ژبې وتلې لیکواله او ناول نگاره بانو قدسیه د 80 کالو په عمر کې په حق رسیدلې ده. تفصیلات تر مخه بانو قدسیه په کال 1928 کې د هند مشرقي پنجاب په پیروزپور ښار کې زیږېدلې وه او قیام پاکستان نه پس خپل مور پلار سره لاهور ته راغلې ده. بانو قدسیه د اردو او پنجابی ژبې نامتو لیکواله او د خدای بخلي مصنف او ادیب اشفاق احمد کورودانی وه او د یو شمېر کتابونو او ناولو مصنفه هم وه. خدای بخلي په خپل ژوند کې قریبا 20 ناولې قیسې او ډرامې لیکلې وې چې پکې 1971 کې شاوه شوی راجاګد د هغې حقیقي شناخت ګرځېدلې و. دغه رنګ راجاګد نه علاوه بازګشت، امر بیل او تمثیل د بانو قدسیه قابل ذکر کتابونه دي. خدای بخلي بانو قدسیه د ادبي خدماتو په لړ کې د حکومت پاکستان لخوا کال 2003 کې ستاره امتیاز او کال 2010 کې هلال امتیاز ورکړی شوی و. خیبر پختونخوا اسټابلیشمنت محکمه پولیټیکل ایجنټ او رغزی ایجنسی په شمول اتاف سرانو تقرریانې او تبادلې کړې دي. اعلامیه تر مخه د پولیټیکل ایجنټ او رغزی ایجنسی په شمول د اتاف سرانو تبادلې شوې دي. محمد زبیر ایڈیشنل سیکرټری پی این ڈی ډپارټمنټ فاټا سیکرټریټ تعینات کړې شوې دي او د زکا الله خټک خدمات یې د پېښور های کورټ ته حواله کړې دي. دغه شان خالد اقبال پولیټیکل ایجنټ او رغزی ایجنسی مقرر کړی شوی دی. د اعلامیه مطابق مشرف خان مروت ایڈیشنل سیکرټری فائنانس او علی قادر صافی ایڈیشنل سیکرټری جوډیشل اسټابلیشمنټ ډپارټمنټ مقرر کړی شوی دی. محمد فخر عالم ایڈیشنل سیکرټری سائنس او ټیکنالوژي تعینات کړی شوی دی. ولی منظور الہی ڈپٹی سیکرټری زراعت، جاوید الله محسود ډایریکټر لوکل ګورنمنټ فاټا مقرر کړی شوی دی. د کاغذی او اخبارونو تر حدا پورې خو د خیبر پختونخوا پولیسو کارکردګي ډیره ښه په نظر راځي، خو داسې نه ده. په عملي توګه اوس هم پولیس د طاقتور خان په شا ولاړ دي او د جبر داستان جوړوي. تفصیل د رشید افاق په دې رپورټ کې. څخه خود تبدیلی ناره او د ظلم او جبر د ختمه اعلانونه د اقتدار په هر ایوان کې اوریدل کیږي، ولی بل طرف ته د ځمکې حقایق دادی چې په معاشرا کې نن هم جبر او ظلم خپلې سپېړې د بېوسو خلکو په مخونو جاری ساتلی دي. هغه که د پولیس ګردۍ په شکل کې وي او یا د خانیزم په شکل کې، د علاقې ایس ایچ او او خان نن هم د خپل تکبر او ظلم په مناره باندې ولاړ د کاغذونو په قوانینو پورې خاندي. خیر الرحمن چې په بری کوډ کې اتم مرلې ځمکه اخیستې وه او بیا یې پرې کور جوړ کړی و. خو د علاقې خان نیاز محمد د چا نه یې چې دا ځمکه اخیستې وه، نه صرف د هغه کور باندې قبضه کړې ده، بلکې د کور د سوځولو سره سره یې د هغه دوه ماشومانې هم قتل کړي دي. نیاز خان او طلا محمد خان دا دواړه خپل وروڼه دي او د دې د وجې نه ماته غټه پریشانۍ او دوک را رسېدلې، بدني، مالی، جانی او هر قسم نقصان دیو ماته راورساو.
دی په خپل چالاکۍ کې په فریبۍ کې ډېر مخکې تللي دي. ما پولیسو ته قسمه قسم درخواستونه کړي دي، د هغو خبره منل شي، زما خبره نه شي منل. دی کو انکوایری کوي نو د خپلې مرضۍ مطابق کوي، کو دی هر څه کوي. د دغه خان جب ته ګوري دغه د دی چې کوم دی هم دغه جماعت دی، د هر څه هر څه دي. خیر الرحمن او د هغه کور ودانې د پولیسو سره سره د انصاف هر دروازې سره سر وهلې دي، خو هر اداره د پیسو په چمک کې د ظلم اورونه د لیدو نه محرومه شوې ده. جی زمونږ راغلی ده د قشتان زما لکه بچي لوران درې دي د لاسه مړه شولو، یو زوی چې مرې هغه دي د لاسه چرته ورک شو غیب شو دي دي یاري نه. او لکه زمونږ دغه کور دی، مونږ په غریبۍ کې ځان له خپلو دې سړی را سره ملګری، مونږ خپلو بچو په خپله خواري وکړه، مونږ ځان له روغ کړ، دې خان نه مونږ پیسو اخیستی دی. خیر الرحمن چې بیمار هم دی، د خپل سوځېدلي کور سره د لوی اسمان د لاندې پروت زموږ په نظام باندې ماتم کوي. آیا داسې څوک شته چې خیر الرحمن ته انصاف ورکړي او د خان د ظلم نه اخلاص کړي؟ په کاغذونو کې خو به تبدیلی راغلی وي، خو په عملي توګه په خیبر پختونخوا کې خانیزم هم د هغه جبر سره موجود دی کوم به چې و. د کیمرامین آصف قادری سره رشید آپاک، خیبر نیوز، پېښور. د پېښور فقیر آباد سیمه کې ډزې شوې دي چې پکې درې طالب علمانو په شمول پنځه کسان جوبل شوې دي. د پېښور فقیر آباد کالج چوک کې د طالب علمانو ترمنځ ډزې شوې دي چې پکې درې طالب علمان، یو سویپر او یو شپېته کلین بابا جوبل شوې دي. جوبل شوې کسان په سمدستي توګه لیډی ریډنګ هسپتال ته رسول شوې دي، چرته چې د هغوی علاج معالجه روانه ده. بلخوا پولیسو د ملزمانو د گرفتارۍ لپاره کاروایی هم شروع کړې ده. د قامی وطن پارټۍ صوبایي صدر او سینیئر وزیر سکندر خان شیرپاو غوښتنه کړې چې فاټا د په خیبر پښتونخوا کې شامل کړی شي او دا چې مردم شماری دې هم په ترجیحي بنیادونو وکړی شي. دا خبرې د قامی وطن پارټۍ صوبایي صدر او سینیئر وزیر سکندر خان شیرپاو 400 سټیشن کې د خیاط محمد خان شهید د 2 څلویښتمې برسۍ د تیارانو په لړ کې منعقد کړی شوې دستوریې ته د وینا په وخت کړي دي. هغه وویل چې د غریب اولس ته خدمت لپاره به یوې قربانۍ نه هم ډډه ونه کړی شي او راتلونکي وخت د قامی وطن پارټۍ دی او دا چې د 400 نه د موروسی سیاست خاتمه هم کړی ده. هغه مخکې وویل چې د قبایلي اولس ته حقونو لپاره به ټولې وسیلې په کار راوستې شي. هغه زیاته کړه چې د انګریز تور قانون ختمول د وخت ضرورت دی او په کار ده چې قبایلي سیمې د زر تر زره په خیبر پښتونخوا کې ضم کړی شي او مردم شمارۍ لپاره دې په عملي توګه ګامونه پورته کړی شي. د ملاکن تری بجلیګر ملازمینو د دوه انجینرانو د برطرفۍ خلاف احتجاج کړی دی او ویلي دي چې فیډو د بجلیګر یو کمپنۍ ته حواله کړی دی د چا له وجې چې د قامی خزانې ته زیان رسېدلی دی. تفصیل د عمران زریاب په دې رپورټ کې. د خیبر پختونخوا حکومت د ټولو نه لوی پاور سټیشن ملاکن تری بجلیګر ملازمینو د دوه انجینرانو د برطرفۍ خلاف په احتجاج لاس پورته کړی او د پاور سټیشن مخې ته یې پلت وهلی دی چې پکې د وابډا ملازمینو هم ګډون وکړو. احتجاج کوونکي ملازمینو وینا ده چې پیډو دا بجلیګر هغه کمپنۍ ته په ټیکه ورکړی د چا په لاسو کې چې دا پاور سټیشن غیر محفوظ شوی، ځکه چې د دې بجلیګر نه صرف پیداواري صلاحیت 13% کم شوی بلکې پیداواري صلاحیت د 3 نه تر 5 میگاواټ راغلی، د کوم خساره چې په کروڑونو روپو کې ده. مظاهرې ته د وینا په وخت د ملاکن تری ورکرز یونین او ایډرو یونین درګې مشرانو مسعود الرحمن، مصنف شاه، پلکناس خان او ممشیر خان وویل چې د پیډو ملازمین د لوی بجلیګر په خطوګه د چلولو پوره صلاحیت لري، خو د بده مرغه پیډو په کنټریکټرانو بیا هم باور کوي کوم چې د قومي خزانې لپاره لوی زیان دی. چې څومره صلاحیت ته پیداواري صلاحیت هغه په پیک سیزن کې چې کم دی د 4 نه 5 میگاواټه پورې کم شو، د دې مین وجه دا ده چې دا محکمې پیډو د کنټریکټر پر امو کرم پرې خري هیڅ پرسان او تپوس نشته. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی جو انجینئر اور ٹیکنیشین انہوں نے ٹرمینیٹ کیے ان کو بحال کیا جائے، ہماری تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، 30% اضافہ کیا جائے، ہمارے بونس گریجوٹی قانون کے مطابق دی جائے، ہماری ملازمت کا تحفظ کیا جائے. احتجاج کوونکو ملازمینو دا هم ویل چې د تیر اتکالونه په تنخواه کې د اضافې د پاره سترګې په لاریو.